او دا وخت تاسو له حتمی افسوسناک خبر درکو چې پاکستان د سوپر 8 مرحله ته د تګ نه بار شو. د آیرلند او امریکا ترمنځ میچ منسوخېدو نه پس د ګروپ بی نه امریکا او بھارت سوپر 8 مرحله ته کوالیفای وکا. د نن د امریکا او آیرلند ترمنځ میچ د باران پوجا د زنډ ښکار کېدو په وجه پاکستان بار شو. د کمی نه پس چې د ګراوند آؤټ فیلډ لوندېدو په وجه منسوخ شوی دی او د دواړو ټیمونو ته یو یو پوائنٹ میلاو شو. پاکستان د سوپر 8 مرحله نه بار کړی شوی دی. د آیرلند او امریکا ترمنځ میچ منسوخېدو نه پس د ګروپ بی نه امریکا او بھارت سوپر 8 مرحله ته کوالیفای شو. د نن د امریکا او آیرلند ترمنځ میچ د باران پوجا د زنډ ښکار شوی دی. د کمی نه پس چې د ګراوند آؤټ فیلډ لوندېدو په وجه منسوخ شوی دی او د دواړو ټیمونو ته یو یو پوائنٹ ورکړی شو.